Nevalo shot and a digit in Nevalo. I don't know, did you?
Cassandra, Cassandra. هذا الشيء هذا سيدنا كاساندرا كوزي غوسمان عم دقيق كورتا كي كوالا مانا كازي سيب دا سوكو تا كاري سيب دا كچه آسي بامو يارا كوزي خبل جزيه لار شب خبله خو خيدا تا كاري سيب خاصر ده من سره ده مړه موږ سره چې صبح 19 والا و هغه مړ کو نو نشته څوک اکاری صاحب څوک ده اکاری صاحب نه ده کساب بھائی تر بچا اکاری صاحب سلیمان ده سلیمان ده اکاری صاحب کساب یې فهم ها لکې مو په جنا زبیر ده هغه او ای دا غل یار می اوس راغه خان ده زبیر جان پړای راکیا خان ای می سی یار چیرته زبیر دا وره موږ سره سکواډ کې سم زلاړم تاسو په سرشت درغلم ما دا سکواډ کې پر درغلم سیر زمان په فن مدري شي اوس مو دلدار کوم سکواډ کې راځه ده موږ عثمان ده خو لا کا پکې خبري نما ده کاری سه دوم رو غسرا وسال تپټ ولاړ ده اوس اسی رال ده ورغلو ورغلو عثمان سب و واجد تور له ورشه واجد ده لاړ لسی کا الا ورشه موږ تاسو خو موږ لاندو کو دا دی وخت کې افلاین سو مالی خو موږ لیونی کو موږ سره یو کس بیډ مالی کې نوم ده نور جړا واجد قسم ده ډیر ښه مالکا واجد راشه دا موږ په تاسو سره د کور تر ادن نشه دا افلاین ولا کور ته څنګه قدر نه کېږي بر راته وی وشت واجدا ربا چا ختم شو تا ټوله یو واجدا دا کازي سیب دی او کچی شه دی اسې سړی ته مړ هغه کوي یار اتی کې شاته پروت دی آل دې کنه اوس تاسو په سیدار لرما غ سیټ تاسو هغه کو دال ته پټ نه څنګه درو ته اتی سره ډیر خمره کا پتا به مونږ ټول کاو چې ته مونږ ته چکن راوړي غني غني چې چان ګوندې مومنت